أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ أَمَّا بَعْدُ فَأَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. The Hazrat Abu Bakr Siddiq رضي الله تعالى عنه the Khalifa منتخب کے دو بارے کے چکم باس روان ہوں دے بارے کے تاریخ تبری کے لیے کلے دی چپ دغا موقع حضرت خباب بن منظر ادرے دا او حاوی داوے چیہ دا انسار اڈلے تاسو دا دغا معاملے اختیار پخ پلس کے ساتھ تیزے کا چی داخل دا وقت ساسو دا سوری دلان دے دی یعنی مہاجرین اچھا تب ہم دا جرت نہیں چی ساسو مخالفتو کی او خلق به ساسو در رای خلاف نزی. تاسو عزت لری، دولت لری، شمیر کی زیاد کی، طاقت لری، شوکت لری، تجربہ کار رئی. جنگیالی ای، نران بادران خلق ای. خلق ساسو طرف تا گوری چی تاسو سکوی. نوس اختلاف اونکی گینه ساسو رای به تاسو کی فساد پیدا کی او ساسو معاملہ اون پا تاسو الٹا شی. نو که دا خلق دا دغی خبر انکارو کی یعنی مهاجرین قریش دا دغی خبر انکارو کی چی کما تاسو سواره دا نو یو امیر با بیا زمول طرف وی او بل امیر با دا حقویل طرف وی پا دی حضرت عمرو فرمال چی دا ناممکنه دا پا یو نیام که دو توری نشی جمع که ده قسم پا خوده دا عرب و خلق با بیخی دا خبرو نمانی چی حقی دا تاسو امیران گی زکا چی پدا سے ہلکی چی داغی نبی دے ساسو نیلاوہ دا بلی کبی لیوی خو داغ خبرم منلو کی با حقوی تا اس خرن نوی چی دا معاملہ حقوی تا اس پاری چی پچا کی نبوت ہو او حقی نبی آداغی امیر پکار دے چی وی او پا داغ شکل کے کاربو کے چا داغ دا امارت منلو نینکارو کو نو دغه مقابله کې به موږ سره یو ښکار دلیل او ښکار حق وي د محمد صلی الله علیه وسلم حکومت دغه امارت باره کې به څوک زموږ مخالفت کوي موږ د هغوی ملګري او د هغوی د خاندان خلک یو سوای د کمکلو یا د ګناهګارو یا ځان چې په هلاکت کې واچوي د هغې نه علاوه به د دې تجویز مخالفت څوک ونه کړي او نه څوک کولی شي خباب بن منظر دا و چې د انصارو ډلې تاسو د دغه معاملې فیصله په خپله وکړي او بیخي د دغه تن او د دغه ملګرو خبرو نه منئ د ستاسو برخه خوړل غواړي او که دوی زموږ تجویز نه منلو نو بیا دا ټول خلک د خپلو لاکونو باسي او ټولو د ټولو معاملاتو دا ټول معاملات په خپل لاس کې واخلي ځکه چې قسم په خدای تاسو د دغه امارت د ټولو نه زیات مستحق او قابل یې ستاسو تورو ټول خلک د هغه دین مطیع کړه چې کله چې هېڅکله هم هغې مطیع کېدونکي نه وو او زه د دغې ټولې کاروایۍ فیصله په خپله ذمه په خپل سر اخلم ځکه چې زه د دې پوره تجربه لرم او د دې قابله یم او که تاسو غواړئ نو زه به د دې فیصله وکړم نو حضرت عمر وی چې کتا سودا سے وکنو خدا پاک بتا سو وجنی او
نو خباب وی چې تاسو به وجل شي حضرت ابو عبیده په دغه موقع وی چې د انصارو ډلې تاسو هغه خلک هي چې د ټولو نه مخکې د دین حمایت او نصرت کړی وو اوس دانه دي په کار چې ټولو نه مخکې تاسو پکې تغیر تبدل وکړئ په دې بشیر بن سعد وی چې د انصارو ډلې مشرکانو سره جهاد او د اسلام د دین ابتدا کې چې کم د خدمت سعادت موږ ته ترلاسه شوی وو دین زموږ مقصد صرف دا و چې د خپل د پروردګار رضامندي او دمګ د ترلاسه شو خپل د نبی اطاعت مونږ کو مونږ لپاره دا مناسب نه ده چې په نورو باندې خپل برتری وخایو او د دې په ذریعه مونږ د دنیا هیڅ فائده نه غواړو او په دغه معامله کې مونږ د خدای مونږ باندې د خدای احسان دی واوری چې بشکه محمد صلی الله علیه و علیه وسلم د قریشو سره تعلق لرلو نو زکه د هغه قام د دغه مرز زیات مستحق دی او قابل دی او زه د قسم زه د خدای قسم خورم دا وایم چې په دغه معاملې کې به زه هغه سره اچرې هم اختلاف نه کوم او خدای پاک نه وریږي او د هغه مخالفت مکوي او نه په دغه معاملې کې هغه سره قسم اختلاف کوي بہرحال حضرت عمر چکم تقریر کرے وہ پہ بل روایت کے داس چھ پہ سن نکبرا نسائی کے چھ سقیفہ بن اسادہ کے چکل انصار دا وچ یو میر بس انگلہ طرف وی او بل بتا سنا نو پہ حضرت عمر وچ لک سنگ چ مخ بیان شو چھ پہ یوم یان کی دو تورے نشی پاتے کے نے نو بیا وی د حضرت ابوبکر لا سنی وو حضرت عمر عرض کو چھ ددری خوبہ پچا کی وچ از یقول لصاحب لا تزن ان اللہ معنا یعنی کله چې هغه یعنی رسول الله خپل ملګری ته دا وی چې غم مکه خو یقینا خدای موږ سره دی دا هغه ملګری څوک بیا دا چې اسما فی الغار یعنی دغه دوړه چې کله په هغه غار کې وغه څوک بیا وی چې حضرت عمر دا وی چې لا تحزن ان الله معنا یعنی غم مکه یقینا خدای موږ سره دی نو خدای د رسول الله علاوه بل کم تنو چې ور سره خدای وو او حضرت ابوبکر نے علاوہ سوکو او دا حضرت عمر وے حضرت او دا حضرت ابوبکر بیتو کو او بیا خلق تے وچ تا سم بیتو کہ نو بیا خلق کم بیتو کو دا حضرت عمر نے پس حضرت ابو عبیدہ بن جراح حضرت بشیر بن سادم بیتو کو دا غشان ٹول انصار ہم دا حضرت ابوبکر بیتو کا دا بیت دا اسلامی لٹریچر کے دا بیت سقیفہ او دا بیت خاصہ پنامہ ہم مشہور دے ذنو روایتوں کے دا ذکر ملاوی گی چ حضرت سعد بن عبادہ حضرت ابوبکر بیت نو کرنے او خود ذنو روایتوں نے دا معلومی گی چاہی ہم باقی انصار و سرا بیت کرنے وہ نو پہ تاریخ تبری کی لکھ لی ٹول کام وار پہ وار حضرت ابوبکر بیت کرنے وہ او حضرت سعد ہم بیت کرنے وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پس تا خلافت ذکر کے حضرت مسلم مودر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چې ګوري د محمد رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم نه پس هم خلافت وو او بیا سمره شاندار خلافت وو دا هغه د وفات نه پس حضرت ابوبکر خلیفہ شوی وو او هغه وخت انصار دا غوښتي وو چې یو خلیفہ د لزمغه طرف وي او یو خلیفہ د مهاجرینو له طرف وي او دا چې دا خبره چې حضرت ابوبکر وره ده او حضرت عمر او نور صحابه نو غي فورن هغه ته لاړ چرته چې انصار راغوند وو او هغه ته وی چې ګوري دا د دوه خلیفہ والا خبر غلط ہے نا پہ تفرقہ بہ اسلام ترقی انہیں کی خلیفہ کو بہرحال یو وی او کتا سے تفرقہ او کنو تا سو بخوارش ہے او سس زتون بہ ختم شی او عرب بتا سو ٹکڑے ٹکڑے کی نو تا سو دا خبر مکہ وئی زن انصارو دغی په مقابله کې دلیلونه وړاندې کول شروع کو نو حضرت عمر فرمایي چې ما داخلو کو چې حضرت ابوبکر له خبر کول نه ورسی نو زه به د انصارو مخې ته تکرر وکړم خو چې کله حضرت ابوبکر تکرر وکړو نو هغوی هغه ټول دلیلونه بیان کړه چې کوم وي زما په ذهن کې وو بلکې وی بیا د هغې نه زیات دلیلونه بیان کړه وایي چې ما چې دا وکتل نن په خپل زړه کې ما دا وایي چې نن خدا بوډا د ما نه وړاندې شو آخر د خدای پاک داسې فضل وشو چې په خپل انصارو کې ځینې خلک ودرېده او هغوی دا وایي چې حضرت ابوبکر چې څه فرمایي هغه ټیک دي د مکی د خلکو نه بغیر عرب به د بل چا اطاعتونه کی او بیا یو انصاری په جذباتي طور دا وویل چې زما قام خدای په دغه ملک خپل یو رسول مبوس فرمایلی وو او د هغه خپلو خپلوانو هغه د ښار نه وباسلو نو موږ خپلو کورنو کې هغه له ځای ورکو او خدای پاک
د هغه په توفیل موږ له عزت راکو. موږ د مدینه خلک ګمنامه وو، ذلیل وو، خو د دغه رسول په وجه موږ عزتمند شو، مشهور شو. نو اوس تاسو هغه سیس چې په کوم هغه خبرې په وجه چې موږ پ عزتمند وو هغه کافی وګڼئ، او د زیات لالچ مه کوئ اسې نه چې د دې په وجه موږ داسې نقصان ونه رسي. په دغه وخت حضرت ابوبکر وفرمیل چې ګورئ خلافت قائمول ضروری دی، باقي چې تاسو څوک غواړي خلیفه کوي، زه د خلیفه جوړېدو هېڅ خواهش نه لرم. بیا هغوی وفرمیل چې دا ابوعبیده بن جراح دی، رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم دوی ته امین الامت د امین الامت خطاب ورکړی وو، تاسو د دې بیعت وکړئ. بیا عمر دی، دی اسلام لپاره یو بربنډې تورې په شان دی، تاسو د دې بیعت وکړئ. حضرت عمر وفرمیل چې اوس حضرت ابوبکر دی چې اوس خبرې ختمې کوي، لاس را مخکې کوي او زموږ بیعت واخلئ. نو د حضرت ابوبکر په زړه کې هم خدای پاک جرأت پیدا کړو، هغوی بیعت واخیستو. د ثقیفه بنی ساده د بیعت چې کوم عام بیعت د دې باره کې نور لیکلی دی چې د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم وفات د ګل په ورځ شوی وو. خلک په ثقیفه بنی ساده کې د حضرت ابوبکر صدیق په بیعت کې مشغول شو، بیا د چې کوم د ګل باقی ورځ وو د نهې سحر، نو په جومات کې بیا عام بیعت شوی وو. حضرت انس بن مالک بیانی چې کله ثقیفه بن ساده کې بیعت وشو، نو په بله ورځ حضرت ابوبکر صدیق کېناسته، نو حضرت عمر ودرېده او حضرت ابوبکر نه مخکې تکرار وکړو، هغوی د خدای او حمد و ثنا بیان کړو. بیا دا و چې خلک پرون ما تاسو یوه داسې خبره کړې وه، یعنی دا چې رسول کریم نه دی وفات شوی، چې د هغې ذکر ما په د خدای په کتاب کې چرته بیا نه موندو، او نه نبی کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم ما ته دې وصیت فرمایلی وو. خو ما هم دا ګڼل چې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم به ضرور زموږ د معاملې انتظام کوي. روی وایي چې حضرت عمر وایي چې موږ زما دا خیال و چې موږ به مخکې وفات کیږو او رسول کریم به آخره کې وفات کیږي. خو بېشکه خدای پاک تاسو کې هغه سیس پرېښی دی چې د کوم سیس په ذریعه چې هغه رسول کریم له هدایت ورکړی وو، که تاسو هغه په مضبوطۍ ونیوو نو خدای پاک به تاسو له هدایت درکړي، لکه څنګه چې هغه رسول کریم له هدایت ورکړی وو. او خدای پاک ستاسو معاملات یو داسې تن له په لاس کې ورکړه چې تاسو کې ټولو نه زیات ښه دی، او هغه د رسول کریم ملګری دی. او سان یسنین ازهما فی الغار مزداق دی، یعنی په دوو کې یو تن و چې کله هغوی دواړه په غار کې وو، نو پاس یو د ده بیعت وکړئ. او بیا خلکو په د بیعت ثقیفه نه پس د حضرت ابوبکر بیا بیعت وکړو. حضرت ابوبکر صدیق د عام بیعت په ورځ یوه خطبه ارشاد فرمایلې وه، آی کې هغوی مخکې د خدا پاک حمد و ثنا بیان کړه. او بیا دا وفرمایل چې خلکو یقیناً زه په تاسو باندې والی مقرر کړی شوی یم، خو زه تاسو کې د ټولو نه ښه نه یم. که زه څه ښه کار وکړم نو تاسو ما سره تعاون کوئ، او که کجروي مې خپله کړه نو بیا تاسو ما سیده کوئ. او رښتیا امانت دی او دروغ خیانت دی. ستاسو کمزور تنم زما په نظر کې قوي دی، تر سو چې زه نورو نه د هغه حق هغه لور نه کړم، او ستاسو قوي تنم زما په نظر کې کمزور دی ان تر دې چې زه د هغه نه د نورو حق وانخلم انشاءالله. او چې کم کام د خدای په لاره کې جهاد پرېږدي، نو خدای پاک هغه ذلیل خوار کی. او په کم کام کې چې بدکاری خوره شي، خدای پاک هغه په مصیبت کې مبتلا کی. نو او که زه د خدای او د هغه د رسول اطاعت کوم نو زما اطاعت کوئ، او که زه د خدای او د هغه د رسول نه فرمانی وکم نو په تاسو ما زما اطاعت لازم نه دی. مونځ لپاره ودرېږئ، خدای پاک دې په تاسو رحم وفرمایي. د حضرت علی د حضرت ابوبکر بیعت کولو باره کې چې کومې مختلفې خبرې بیانېږي، په تاریخ تبری کې دا لیکلي چې حبیب بن ابو ثابت نه دا روایت دی چې حضرت علی په خپل کور کې و چې یو تن هغېله راغلو، دا ورته ووایي چې حضرت ابوبکر بیعت اخیستو لپاره ناست دي. نو حضرت علی کمیس اغوستی و، په دغه حال کې هغوی زر بهر راوته، او نه پس صادر وو، او په دغه هغوی دا خبره، یعنی هغوی دا خبر دومره په تاده کې راوته چې هغې ته دا خبره د هغوی نه وه خوښه چې ناوخته په چرته نه شي. او اندر دې چې بیا هغوی حضرت ابوبکر بیعت وکړو، او حضرت ابوبکر سره بیا هغوی ناست وو، بیا هغوی خپلې جامې راوغوښتې او هغه واغوستې، بیا هم د حضرت ابوبکر په مجلس کې ناست وو.
د حضرت علی بیعت بارے کے مختلف روایتوں نے ملاوی کہ ذن روایتوں نے کی چاہے ترشپا کو میشتو بیعت نو کرے اور حضرت فاطمہ د وفات نہ پس ہوئے بیعت کرے اور بزن روایتوں نے کی حضرت علی پر رضا و رغبت فوراً حضرت ابو بکر بیعت کرے ہو. حضرت ابو سعید خدری نے مرود چر مہاجرین و انصار ہو حضرت ابو بکر بیعت کو حضرت ابو بکر پر ممبر راغ لو ہاوئی خلق تو کہ تو نئی کہ حضرت علی ہوئی تخارا نہ شنو بیا ہاوئی د حضرت علی بارے کی چپوسو کا نو انصارو نے ذن خلق و رغل اور حضرت علی راوست نو حضرت ابوبکر فرمائل چھ تاسو چھ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم د ترزوی اور داغوی زمیہ تاسو آیا تاسو د مسلمانان طاقت ماتا والغواڑی نو حضرت علی عرض کو چھ یہ د رسول اللہ خلیفہ پما گرفت مکہ ہوئی اور بیاہ ہوئی د حضرت ابوبکر بیتو کو. علامہ ابن کثیر وی حضرت علی بن ابی طالب د نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم د وفات نہ پست پڑمبی رس یا پدوم عرض حضرت ابوبکر بیت کرے وہ عمدہ رشتہ دے زکہ چہ حضرت علی اچرم حضرت ابوبکر پریخی نہ وہ او نہ ہوئی د حضرت ابوبکر پس موزنہ پریخی وہ. حضرت مسیح موعود علیہ السلام بیانی چہ حضرت علی کرم اللہ وجہ اول د حضرت ابوبکر بیت کے سے تخلف کرے وہ خو بیا چاہوئی کورت لڑ نو خدا خبر شے نسا پیس س خیال ور لو رغل چاہوئی پٹکیم نو تڑ لے او سر میں صرف ٹوپا پرتا وہ ہوئی باہر رغل بیا رستا ہوئی پٹکے راوختے ہو معلومی کی چدگی حضرت دا خیال براغلی ہوئی چدا خو ڈر گناہ دا نو زکا ہوئی دور پتا دے کہ بیا رو تے چے پٹکیم نو تڑ لے فوراً صرف سر میں داغی ٹوپے اور پداغا ہلکے ہوئے بیت لا راغلی ہو بیا رسو پٹ کے راوختے ہو. حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیانی چ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو گوری ہوئی د مکی و معمولی تاجر ہو او کا ہوئی د او کا رسول کریم نو مبوس شوی او د مکی تاریخ لکھ لے کے د نو مورخ بصرف دم دم ذکر کے بولو چ ابوبکر دا عرب و شریف و دین دار تاجر و خود رسول کریم د اتباع پر وجہ ابوبکر تہاغ مقام ملاو شو جنن ٹول دنیا دھاغی نامہ سرد ادب و احترام مخلی و چکل رسول کریم وفات شو او حضرت ابوبکر او خلق مسلمانان حضرت ابوبکر خپل خلیفہ بادشاہ کو نو په مکی کې دا مکی ته دا خبر ورسېده او په مجلس کې ډېر خلک ناستو نو هغه کې حضرت ابوبکر والد ابو کحافم موجود وو نو هغه چې کله وره د ابوبکر په لاس خلکو بیت کو نو هغه لپاره دا خبره منل د هغه لپاره دا خبره منل ناممکنه وه او هغه چې خبر راوړ هغه نه تاسو کو چې د کوم ابوبکر ذکر کې لګي نو هغه ورته چې ما هغه چستا کم چستا زوی دی نو هغې د عربو یوې یوې قبیلې نامه اخیستل شروع کړو تپوس یې کولو چې د هغې د ابوبکر بیت وکړو چې هغه ورته چې ټولو په اتفاق ابوبکر خپل خلیفه او بادشاه منتخب کړو نو ابو کحافه بې اختیاره دا و چې اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له او اشهد ان محمد عبده ورسوله. زه دا ګواهی ورکوم چې خدای نه بغیر بل څوک معبود نشته او زه دا ګواهی ورکوم چې محمد رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم د هغه رښتونی رسول وو. حضرت مسلم عود لکھی چھ ابو کحافہ ڈیر وقت راس مسلمان وو ہو بیت کڑے وہ مخن د رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاو چدا کلمہ اوزلبیا نوی اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم د رسالت اقرار وکن دل پارا چکل حضرت ابوبکر خلیفہ شون داغی سر کے اغڑے دے ہوئی دا پدا کا خبر ہے پوچھ چې دا د اسلام د صداقت یو زبردست ثبوت دی کې زما د زوی سه حیثیت او چې دا په لاس ټول عرب متحد شوی وي. او بیا حضرت مسلم د دغه واقع بل ځای کې دغه واقع باره کې فرمایي ګوري د حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ د اسلام نه مخکې سهل وو کله چې هغوی خلیفه شون د هغې پلار جوندي وو چې هغې خبر کړه چې مبارک شه ابوبکر خلیفه شون هغوی تپوس کو چې کوم ابوبکر چې ورته وویل شو چې ستاسو زوی نو په هغې مغې له یقین ورنغلو هغوی وی چې څوک بل څوک وایي خو چې کله هغوی له یقین ورکړی شو نو هغوی وی چې الله اکبر د محمد صلی الله علیه وآلہ وسلم څومره لوی شان دی چې د ابو کحافه زوی عرب خپل سردار ومنلو. نو هغه ابوبکر چې په دنیا کې سلوی شان نه لرلو د رسول کریم په برکت دومره عزت هغه بیا موندو چې اوس په لکونو خلک دي لکونو انسانان دي چې ډېر په فخر ځان د هغه طرف ته منسوب وي. حضرت خلیفۃ المسیح اول بیانې چې یقینا په دغه خبره پوه شي چې خدای پاک د چا احسان په خپل ذمه نه ساتي هغه د
زرګونو چنده او په لکونو چنده زیات واپس کړي نی سومره قدر چې خصو خدای له ورکې نو په جواب کې ورله خدا په کغه نه ډیر زیات بیا ورکې ګوري ابو بکر رضی الله تعالی عنہ په مکه کې یو معمولی کوټه وچ پرېخې وا خو خدای پاک دغه سومره قدر وکړو دغه په بدل کې ورلې هغه د یو سلطنت مالک کو حضرت ابو بکر د خلافت باره کې رسول کریم صلی الله علیه و سلم یو خوب هم لیدلی او د باره کې راځي چې حضرت عبدالله بن عمر نه روایت دی چې رسول کریم فرمایلو چې ما ته یو خوب خودلی شوی دی چې زه د یو کوی په سر ولاړ یم او د ډول نه چې په چرخه باندې پروت دی اوبه راکاږم او اوباسم نو په دې کې ابو بکر راغلو او هغه یو یا دو ډوله راکاګل او په دغه طور راکاګل چې دغه راکاګلو کې څه کمزوري وه خدای پاک دغه د هغه د کمزورۍ پر د پوشی کوي او هغه بیا وی عمر بن خطاب راغله هغه او هغه چې کم ډولونو هغه لوی ډولونو کې بدل شو او ما یو شازور هم داسې نه دي لیدلی چې دومره حیرت انګیزه کار کوي لکه څنګه چې عمر کړی وو او هغه دومره اوبه رو بسل چې خلک به ماړه شو او خپلو خپلو ځینو کې لاړه کېناسته د حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنهم یو خوب د هغې باره کې راځي چې حضرت ابوبکر یو ځل خوب لیدلی وو چې د هغې په بدن باندې یو یمنی صدر دی خو د هغې په سینه باندې دو داغونه دي نو حضرت ابوبکر چې د رسول کریم مخته دا خوب بیان کړو نو هغوی فرمایلي چې د یمنی جوړې نه مراد مطلب دا دی چې تاسو تا ته به ښه اولاد ملاویږي او د دوو داغونو نه مطلب دا دی چې د دوو کالو عمارت به وي یعنی ته به دوه کاله د مسلمانانو حاکم یې د خلافت نه پسته د خلافت د انتخاب نه پسته د حضرت ابوبکر لپاره د وظیفه مقررولو باره کې ذکر ملاویږي چې د خلافت نه پسته هغوی مدینې ته تشریف یوړو عمل ته هغوی قیام د هغوی قیام وو بیا هغوی خپلو معاملاتو باندې غور وکړو او بیا هغوی دا وی چې تجارت کوم نو د خلکو معاملات به ټیک پاتې نه شي او دغه خدمت لپاره پوره فراغت او توجه پکار ده او زما د اهل و عیال لپاره بیا هم څه ضروري نو ځکه هغوی تجارت پرېښودو او د بیت المال نه د خپل ځان او د کور والو ضرورتونو لپاره به هغوی روزانه خرچ اخیستو او ذاتی مصارف لپاره د کال شپږ زره درمو پیسې منظورې شوې وې او بیا د بیت المال نه د حضرت ابوبکر وظیفه مقرره شوې وه چې د هغې د هغې د خاندان د خلکو ګزارې پرې چلی ده او چې کله د حضرت ابوبکر د وفات وخت جوخت راغلو نو هغوی خپلو خپلوانو له حکم ورکړو چې کومه وظیفه ما د بیت المال نه اخیسته د هغه د ټوله واپس کړی شي او فلانی ځمکه د زما خرڅه کړی شي هغه د دې ادایګي دې وکړی شي او تر ننه پورې چې د مسلمانانو کم مال ما په ځان خرچ کړی دی نو داسې د هغه پوره کړی شي نو او د هغې د وفات نه پسته چې کله حضرت عمر خلیفه شو هغه پیسې هغې ته ورسېد نو هغوی په جړا شو هغوی دا وویل چې ابوبکر صدیق ته خپل جانشین باندې ډېر زیات درون بار واچولو حضرت مسلمود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرمائی چی حضرت ابو بکر چی ٹول دا اسلام ٹولے دا ٹولے اسلامی دنیا بادشاہ وو خوغی تا ملاوی دے سا دا عوامو دا دا اولس تا پیسو خوغی محافظ وو خوب اخپل پا داغ پیسو باند با اوس تصرف نلرلو بشکر چی حضرت ابو بکر در لوی تاجرو خو دا اوی عادت عمدہ چې څنګه مچور له پیسې ملاوي شو هغه باید خدای په لاره کې ورکې نو ځکه چې کله رسول کریم وفات شو هغوی خلیفه منتخب شو نو ها وخت هغې سره نقد پیسې څه نه وې او د خلافت په بله ورځ هغوی د کپړو پنډو کې اوچت کو او د خرڅولو لپاره روان شو نو حضرت عمر ورته په لاره کې ملاو شو نو هغې ورته وویل چې څه کوي نو هغې وویل چې آخر څه خورم به خو هم کپڑې نه خرڅوم نو خورم به د کم ځای نه نو حضرت عمر وویل چې دا خو نه شي کېدی چې تاسو کپڑې خرڅوئ بیا به د خلافت کار څوک کوي نو حضرت ابوبکر والا جواب ورکړ چې دا کارونه کوم نو بیا به مې ګزاره څنګه چلی نو حضرت عمر وویل چې تاسو د بیت المال نه وظیفه اخلئ نو حضرت ابوبکر والا جواب ورکړ چې دا خو زه نشم برداشت کولی په بیت المال زما څه حق دی نو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورته وویل چې کله قرآن اجازت ورکړی دی چې کم خلک چې د دین کار کوي نو هغوی باندې د بیت المال پیسې خرچ کېدی شي نو تاسو ولې نه شئ اخیستی نو هغوی بیا د بیت المال نه د هغې وظیفه داسې بیا مقرره شوه خو د هغه وخت په لحاظ هغه صرف دومره وه چې په د روټۍ او د جامع ضرورتونه پوره کېده د حضرت ابوبکر د خلافت دور د څلور واړو خلفای راشدونو کې د ټولو نه مختصر دور و چې تقریبا دوه کاله او دین
د لکش دینه زیات وو خدا مختصر دور د خلافت راشده یو ډیر اهم او زرزرینه دور د بلل کېدو مستحق دی ځکه چې حضرت ابوبکر د ټولو نه زیاتې خطرې او مصیبتونه پیښ شوي وو او بیا د خدای پاک غیر معمولي تایید او نصرت او د فضل په وجه او د حضرت ابوبکر د بادره او جوامرته او د فهم فراست په وجه په لږه موده کې هغه ټول د دهشت او د خطراتو چې کم چې څومره خطرې وې هغه ټولې ختمې شوې او ټول خوف په امن بدل شو او باغیانو او د سرکش خلکو هغوی داسې سرکوبي کړې وه چې د خلافت چې کم د خلافت په مستحکم د خلافت په مستحکم او په مضبوطو بنیادونو باندې بیا قائم شو او د خلافت په سر کې حضرت ابوبکر ته چې کوم خطرات راپیښ شوي وو د هغې ذکر کړ حضرت ام المؤمنین فرمایي حضرت عائشه او حضرت مسیح علیه السلام د دې ذکر فرمایلی دی چې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها نه مروي ده چې هغې فرمایل چې زما پلار چې کلی خلیفه شو نو خدای پاک چې هغې د عمارت تفویض کړ نو د خلافت په سر کې د هر طرف نه فتنې راپېښې شوې وې د منبوت د دروغو دعوېدارانو د هغوی سرګرمۍ وې او منافقان او د مرتدانو بغاوت هغوی لیدلی وو او دومره مصیبتونه پرې راغلي وو که هغه مصیبتونه په غرونو راغلی وې نو هغه به مات شوي وو او رزه رزه به شوي وو خو خدای پاک هغې له د رسولانو په شان صبر ورکړی وو ان تر دې چې د خدای پاک نصرت راغلو او چې کوم د دروغو نبیان وو هغه ووجلی شو مرتدان هم ووجلی شو او فتنې ختمې شوې او مصیبتونه ختم شو او د معاملې فیصله وشوه خلافت د خلافت معامله مستحکمه شوه او خدای پاک مؤمنان د آفت نه بچ کړه او د هغوی خوف هلې په امن بدل کړو او د هغې لپاره د هغې دین له تمکنت ورکړو او یو جهان په حق باندې قائم کړو او د مفسدانو مخونه تور شو خپل لوز خدای پوره کړو او خپل بنده حضرت ابوبکر صدیق له نصرت د حضرت ابوبکر صدیق نصرت وفرمایلو او سرکشان سردارانو بوتان تباه او برباد کړه او د کفارو په زړه کې داسې روب پیدا کړو چې هغوی ماتې وخوړو او آخر هغوی رجوع کړو توبه وکړو دا د خدای د قهر خدای لوز و هغه د ټولو صادقانو زیات صادق دی نو غور وکړئ چې خدای پاک څنګه د خلافت وعده سره د ټولو لوازماتو د علاماتو سره د حضرت ابوبکر په ذات کې پوره کړه. حضرت ابوبکر ته په ابتدا کې دا چې کوم غمونه او مسلې راپېښې شوې وې نو هغه دا وې پړومبی نمبر د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د وفات او د جدای غم د خلافت انتخاب په امت کې د فتنې او د اختلاف ویره او خطره د دوسامه د لخکر د روانګۍ مسله او سلورم نمبر باندې چې کوم خلکو مسلمانان ځان ته وي هغوی د زکات ورکولو نه انکار کړی وو او په مدینه باندې حمله کوونکي چې تاریخ ورته ورته فتنه مانی یعنی زکات ورته ویل کیږي او په پنځم نمبر باندې د ارتداد فتنه یعنی داسې سرکش او باغیان چې هغوی په جار د بغاوت د جنګ اعلان کړی وو په دغه بغاوت کې شامل شوي وو بیا چا چې د نبوت دوام کړی وه د خوف په دغه حالتونو کې مصیبتونو او د فتنو ختمولو کې چې کومه کامیابی خدای پاک حضرت ابوبکر له ورکړې وه د دې تفصیل به مخکې بیانېږي. خدای نه مخکې د حضرت مسیح موعود علیه السلام یو اقتباس د هغه به وړاندې کړو چې پکې هغوی د حضرت ابوبکر او حضرت موسی علیه السلام چې کوم نبی خلیفه وو حضرت یوشع بن نون د هغې سره هغې له مشابهت بیان کړی دی د حضرت ابوبکر او چې کوم مصیبتونه مسلې او فتوحات او کامیابی وې د هغوی هغه بیان کړی دی. هغوی فرمایي چې په کومو آیتونو کې چې په کوم آیت کې د دواړو سلسلو یعنی د موسوي خلافت سلسله او د محمدي خلافت سلسله یو شان ثابتېږي یعنی تینه په قطعي او په یقیني طور دا ګڼل کېږي چې د نبوت محمدي چې څومره خلفا دي هغوی د موسوي سلسلې د خلفا سره مماثلت او مشابهت لري نو هغه دا دی چې وعد الله الذين امنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم یعنی خدای پاک د هغو ایماندارو چې نیک کارونه کوي هغې سره دا لوس کړی دی چې هغوی نه به په ځمکه کې خلفا مقرر رہی
د هغه خلفاو پرن چې کم دا غینه مخ کې تیر شوی دی او که اوس موږ دا لفظ پشان چې نظر وړاندې ساتو نو د محمدی خلفاو د موسوی خلفاو سره چې کومه مسله دی هغه واجب کېږي موږ په دغه د خبره منلو مجبور کېږو چې دغه سلسلو خلفاو کې چې کومه مسله دی هغه ضروری دی او د مسله ړومبۍ بنیاد چې چا جوړ کړی دی هغه حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ او آخرت او د مسله آخري نمونه ظاهرونکي هغه مسیح چې د محمدی خلفا خاتم دی یعنی د خاتم الخلفا چې د سلسله محمدیه خاتم الخلفا دی یعنی آخري خلیفہ بی ړومبۍ خلیفہ حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ هغه حضرت یوشع بن نون په مقابله کې د هغې مسیل دی چې خدای پاک د رسول کریم د وفات نه پس خلافت لپاره هغې اختیار کړی وو او د ټوله نه زیات د فراست روی په هغې کې پوکلی وو ان تر دې چې هغه ټول مشکلات او باطلی کې دی د مسیح اسلام د ژوند باره کې چې کم خاتم الخلفا له مخې ته راتلی شو هغه ټول شبهات حضرت ابوبکر ډېرې په صفای حل کړ او د ټولو صحابو کې یو تر همداسې پاتې نه شو چې د تیرو انبیاءو په وفات اعتقاد نه وي بلکې په ټولو امورو کې ټولو صحابو د حضرت ابوبکر داسې اعتقاد خپل کړی وو لکه چې څنګه د حضرت موسی د وفات نه پس بن اسرائیل د حضرت یشوع بن نون اعتقاد کړی وو او خدای هم د موسی او د یشوع بن نون په نمونه د لکه څنګه چې رسول کریم سره وو هغه شان د هغوی حامی او مویت وو همداسې د ابوبکر حامی او مویت شو د یوشع بن نون یا یشوع بن نون دا یوه نامه ده د یو تن نامې دي او حقیقت هغې فرمایي چې په حقیقت کې یشوع بن نون هماغه شان هغه برکتی کړی وو چې یو دشمن هم د هغه مقابله ونه کړی شوه او د اسامه د لښکر چې کم ناتمامه کار وو چې د حضرت موسی د ناتمامه کار سره مشابهت لري نو هغه د حضرت ابوبکر په لاس باندې پوره کړ او حضرت ابوبکر د حضرت یشوع بن نون سره یو بل عجیبه مناسبت دام دی چې د حضرت موسی د مرګ د اطلاع د ټولو نه مخکې حضرت یوشع ته شوی وو خدای پاک د سه توقف نه بغیر د هغې په زړه کې دا وحی نازله کړې وه چې موسی وفات شو او دې لپاره چې موسی د وفات باره کې چاته څه غلطي یا اختلاف راپیښ نه شي لکه څنګه چې د یشوع کتاب باب اول نه هم ظاهره ده همدغه شان د ټولو نه مخکې د رسول کریم د وفات باندې د ټولو نه مخکې حضرت ابوبکر کامل یقین ښکاره کړی وو د هغې بدن ښکل کړی وو او دا وي چې ته ژوندی هم پاک وې د مرګ نه پس هم پاک بیا هغه خیالات چې د رسول کریم د ژوند باره کې د ځینو صحابه په زړه کې پیدا شوي وو نو په یو عامې جلسې کې د قرآن د آیت حواله هغوی ورکوه ټول خیالات یې لرې کړ همدغه شان د دغه غلط خیال بېخریم هغوی کړی وو چې کوم د حضرت مسیح د ژوند باره کې په د حدیث نبی باندې پوره غور نه کولو په وجه په ځینې ځانونو کې وو او لکه څنګه چې حضرت یشوع بن نون د دین چې کوم سخت دښمنان او مفتریان او مفسدان هغه وجلي او همدغه شان ډېر مفسدان او د دروغو نبیان د حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ په لاس وجلي شوي وو همدغه شان د حضرت موسی په لارې موسی هم په داسې نازک وخت کې وفات شوي وو چې بني اسرائیل لا په د کنان چې کوم دښمنانو هغې باندې فتح نه وه ترلاسه کړې او ډېر مقصدونه لا پاتې وو او خوشا کې د دښمنانو شور وو او د حضرت موسی د وفات نه پس نور هم خطرناکه زمانه پیدا شوه نو داسې هم د رسول کریم د وفات نه پس یوه خطرناکه زمانه پیدا شوې وه او ډېر فرقې د عربو مرتده شوې وې او ځینو د زکات نه انکار کړی او ډېر د دروغو نبیان راپاسېدلي وو او په داسې وخت کې داسې وخت غوښته چې یو داسې د مضبوط زړه او مستقل مزاج او قوي الایمان او بادر خلیفه راغلی وي نو حضرت ابوبکر بیا خلیفه مقرر شو او هغوی چې څنګه خلیفه شو نو دښمن ډېرو غمونو سره هغوی مخ شوي وو لکه څنګه چې د حضرت عائشه کول دی چې د یو پسې بل فتنې او بغاوتونه او د دروغو انبیاو په وجه زوی زما پلار چې کله هغې د خدای چې کله هغې د رسول کریم خلیفه مقرر کړ نو هغه مصیبتونه پرې راغله چې هغه به چېرته په غر باندې راغلي وو نو هغه به هم پرېوتې وې او ریزه به شوی وې
خو چونکی دا د خدای قانون دی چې کله هم د خدای د رسول څخه خلیفہ د هغه د مرګ نه پس مقرریږي، نو د شجاعت او د همت او د استقلال او د فراست او د زړه د مضبوطه روح په هغه کې پوکل کیږي. لکه څنګه چې د یشو کتاب باب اول شپږم آیت کې حضرت یشو د خدای فرمایي چې مضبوطه شه بادری ظاهره کا، یعنی موسی خو مړ شو اوس ته مضبوطه شه. عمدہ دغه د قضا د حکم د قضا او د قدر پر رنگ کې نه د شرعي رنگ کې نه، بلکې د قضا او د قدر پر رنگ کې د حضرت ابوبکر پر زړه نازل شوی وو. او د تناسب او د تشابه واقعیت نه معلومیږي چې لکه ابوبکر بن قحافه او یشو بن نون یو تن وو. استخلافي مماثلت نه دې ځای کې، یعنی په واضح طور خپل مشابهت هغوی ښودلی وو. نو ځکه په دغه دواړو سلسلو کې چې کوم مشابهت کتون کی هغه دا عادت لري چې یا اول ته کتی شي آخر ته، خو په دواړو سلسلو کې چې کوم مماثلت دی چې تحقیق و تفتیش وي زیات وخت غواړي، نو دا وی ضرور نه ګڼي نو په اول او په آخر قیاس وکړی شي. نو ځکه خدای پاک هغه مشابهت چې کوم یشو بن نون او په حضرت ابوبکر کې دی دا دواړه د خلافتونو په اول سلسله کې دي، او په دغه مشابه چې کوم حضرت عیسی بن مریم او دغه امت چې کوم مسمود دی نو هغه د خلافتونو آخري سلسله کې دی. نو دی کې واضح اوښودلی شو، یعنی د ششو ابوبکر تر منځ هم مشابهت ایښې دی، لکه د هغوی دواړو یو وجود دی، عمده یو جوهر دو ټوکړی دی. عمدغه شان د بن اسرائیل د حضرت موسی د وفات نه پس د یوشع بن نون خبر ہوئی اور دے اس سے اختلاف نو کرے اور ٹول اعتاد ظاہر کرے وہ عمدہ واقعہ حضرت ابوبکر تو ہم پہ خشے ہوا چے کل د رسول کریم پہ جدائے کے ہوئی اخ کے بیال صحابہ یا پر رغبت ہوئی حضرت ابوبکر خلافت ہم قبول کو. نو پہ ہر اڑخ نہ حضرت ابوبکر صدیق حضرت یشو بن نون علیہ السلام سرا مشابهت ثابتیږي. خدای پاک څنګه چې حضرت یشو بن نون ته لپاره خپل تاییدونه ښودلي، همدغه حضرت چې هغه تاییدونه ورته ښودلي وو چې کومې حضرت موسی ته ښودل، نو همداسې خدای پاک د ټولو صحابه مخې ته د حضرت ابوبکر کارونو له هم برکت ورکو، او د نبیانو په شان د هغې اقبال ځلېدلی وو، او هغوی مفسدان او د دروغو نبیان د خدای پاک په قدرت او په جلال وجلی وو چې صحابه خبر شي چې لکه څنګه خدای د رسول کریم سره وو همدغه شان هغې سره هم دی. او یو عجیبه مناسبت حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ حضرت یشو بن نون سره دا هم لري چې حضرت یشو بن نون د حضرت موسی علیه السلام د وفات نه پس د یو هولناک دریاب چې نامه یردن وه هغې نه تیرېده، او هلته یو طوفان وو او دا هغه نه تیرېدل ناممکنه وو. خو که دینه هغوی نه وي تیر شوي نو د بن اسرائیل د دشمنانو په لاس ته بهي متصور وه، او دا ړومبی هغه خوفناک کار و چې د حضرت موسی علیه السلام نه پس ته هغوی ته پیښ شوی وو حضرت یشو ته. او هغه خدای پاک د هغه طوفان نه په اجازت ته ور هغوی هم د هغوی لښکر هم بچ کړی او په اردن کې خشکي پیدا کړی وه چې هغې ته نه په اسانۍ بیا تیر شوی وو. او دا یو فوق العادت اعجاز وو. او بهرحال خدای پاک هغه طوفان هغوی د طوفان نه او د دشمن د صدمې نه بچ که، او د هغې نه هم زیات دغه طوفان نه زیات خطرناک د رسول کریم د وفات نه پس ته د حضرت ابوبکر صدیق ته راپېښ شوی وو. او ټول صحابه چې د یو لکو نه زیات وو هغوی ته هم، یعنی په ملک سخت بغاوت خور شوی وو. او د عربو هغه کلیوال خلق چې خدا پاک ور لپاره فرمایلی وو چې قالت العرب و آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولم يدخل الايمان في قلوبكم، یعنی ضرور وچې دغه پیشګوی مطابق هغوی کبرانه راغلې و دا پیشګوی پوره شوی وي. یعنی مطلب دا و چې دغه آیه چې دغه کلیوال وی چې موږ ایمان راوړی دی، نو ورته وایي چې تاسو خو ایمان نه دی راوړی، صرف دومره وایي چې موږ مسلمانان شوي وو او لا تروس ایمان ساسو بزرگ کې نه دی داخل شوی. نو هغوی فرمایي چې موږ داسې وشو هغه ټول مرتد شو، بلکې د زکات نه انکار وکړو. ځینو خلکو پکې د پیغمبرۍ دعوه وکړه چې ورسره ډېر لکه بدبخته انسانان راغونډ شو، او دشمنان په شمېر کې دومره زیات شو چې د صحابه او ډله د هغې مخې ته هېڅ نه وه، او یو سخت طوفان په ملک جوړ شو.
او دغه طوفان د هغه خوف هغه خوفناک وبونه مزاتو چې حضرت یوشع بن نون علی السلام تر پیخ او ولکه څنګه چې یوشع بن نون د حضرت موسی د وفات نه پس په ناګانی ته ور په سخت ابتلا کې مبتلا شوی وو او دریا کې سخت طوفان او اس جهاز نه وو او هر طرف نه د دشمن ویره وه نو همدغه ابتلا حضرت ابوبکر ته پیخه شوی وه چې رسول کریم وفات شو او په عربو کې د ارتداد یو طوفان جوړ شو او د دروغو پیغمبرانو یو بل طوفان هغه له قوت ورکولو او دا طوفان د یوشع د طوفان نه څه کم نه و بلکې ډېر زیات و او بیا لکه څنګه چې د خدای کلام حضرت یوشع له قوت ورکړی و او دای ورته فرمایلی وو چې چرته چې ته ځې نو زه به تا سره یم هم مضبوط شه بادر شه او زړه مې بیله نو یشو کې بیا ډېر قوت او استقلال او ایمان پیدا شو هغه چې کم د خدای تسلی سره پیدا کیږي عمدغه شان د دغه بغاوت په طوفان کې حضرت ابوبکر ته هم خدای پاک نه قوت ملاو شو او کم تن چې د هغه زمانې د اسلامي تاریخ نه خبر ده گواهی ورکولی شي چې هغه طوفان داسې سخت طوفان و چې که د خدای لاس ابوبکر سره نه وي او که په حقیقت کې اسلام د خدای پاک له طرف نه وي او په حقیقت کې که ابوبکر د حق خلیفه نه وي نو هغه ورځ به د اسلام خاتمه شوې وي خو د یشو نبی په شان د خدای پاک په پاک کلام ابوبکر صدیق له قوت ملاو شو ځکه چې په قرآن کې خدای پاک د دغه ابتلا نه مخکې هغوی خبر کړی وو نو کم تن چې په دغه آیت په غور وي نو هغه به یقین وکړي چې بې شکه د دغه ابتلا خبر په قرآن کې مخکې نه ورکړل شوی هغه خبر دا دی چې وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون يعني خدای مؤمنانو کې چې کوم نیکوکاران دي هغوی سره لوس کړی دی چې هغوی کې به خلفا جوړوي د هماغه خلفاو په شان چې مخکې تیر شوي دي او د هغه د خلافت سلسلې په شان دی به د خلافت سلسله قائمي چې کوم د حضرت موسی نه پسته قائمه شوې وه د حضور فرمایي چې دا تفسیري او وضاحتي ترجمه حضرت مسعود پخپله کړې ده فرمایي چې د هماغه د خلافت سلسلې په شان به سلسله قائمي چې کوم د حضرت موسی نه پسته قائمه کړې وه او دغه دین له یعنې اسلام له چې هغه د نه راضي شوی دی په ځمکه باندې به هغه مضبوط کړي او د دې جرړې به پکې ولګوي او د خوف حل به په امن بدل کړي او یي به زما عبادت کوي او ما سره به بل څوک نه شریکوي نو یې ګوري په دغه آیت کې په صفات طور فرمایلی دي چې د ویرې زمانه به هم راځي او امن به ختم شي خو خدای پاک به دغه زمانه په امن بیا بدله کړي نو همدغه ویره یشو بن نون ته هم راپېښه شوې وه او لکه څنګه چې د خدای په کلام کې هغه له تسلي ورکړې شوې ده نو همدغه شان د حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه هم خدای پاک په کلام کې تسلي ورکړې شوې ده حضور فرمایي چې دې باقي چې کوم تفصیلات دي انشاءالله د پیزو خبرو هغه به آینده بیانېږي نن سبا چې کوم حالات دي د دنیا د جنګونو نو دې لپاره دعا کوئ د خوفناک ډېر وخت په وخت دا نورم خوفناک کیږي لګیا دی اوس خو د اټمي جنګ دړکې ورکړې کیږي لګیا دی او لکه څنګه چې ما مخکې ویلی دی او ډېر ځل مخکې مې ویلی دی چې خوفناک نتایج به وي د دې به خوفناک نتیجې وي او د دې نتیجې به بیا را روان نسلونه هم زغمي نو خدای پاک د دغه خلکو العقل ورکړي په دغه ورځو کې درود ډېر وایي استغفار هم ډېر کوئ خدای پاک دې زموږ ګناهونه معاف کړي او د دنیا چې کوم لیډران دي هغې له دې عقل او پوهه ورکړي حضرت مسیح موعود علیه السلام په یو وخت کې جومات ته په خاص طور تلقین فرمایلی وو چې ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار دا دعا ډېره کوئ او دا فرمایلی وو چې د رکوع نه پسته چې ودرېږئ نو دا دعا کوئ او نن سبا خو د دغه دعا ډېر زیات ضرورت دی خدای پاک د حسنات وبخښي او د هر قسمه د اور د عذاب نه دې هم ټول بچ ساتي بچ کړي
حضرت فرمائی چھے یا وغائب جنازہ ممنن کہو چھے دا مکرم ابو الفرج الحسنی صاحب دا شام دا دی پا دیار لسم فرور ہے دی نوی کال عمر کی وفات شوی دی انہی اللہ ونہی لہ راجعون دی دی والد مکرم محمد الحسنی صاحب ابتدائی احمدیانو کے شامل ہو حقوی دا مولانا جلال الدین صاحب شمس پا ذریعہ بیعت کرے وہ ابو الفرج حسنی صاحب دا سوریا چکم لمبی امیر جماعت و مکرم منیر الحسنی صاحب داغوی ورارو داغوی پدور کے ہم دے نائب امیر پتور بائیں دی دے جماعت خدمت قبولو بیا رستو ہم بیا نائب امیر ہو پکان لن سوا درے دیرشم کی دی پیدا شوی ہو اور دوی تر اور دخبل تر دا منیر الحسنی صاحب چکم نیکی و دغوی تکو و علمی خبریں دغینا دی ڈیر متاثر ہو دغوی پر مجلس کے اکثر ناسو د پنزل سکال اوپمر کے چیو ذل حغوی پر ریڈیو پائیں تلاوت اور دل وہ نظر را ڈکشے وہ جڑل او حغوی بیا خپل تر لاڑ اور آگی تدائے چز د خدا بارے کے نور معلوم اول غوانم نو هغوی ورله د مسیم الدین اسلام یو کتاب ورکو کتاب چې هغوی ولوستو نو د زړه دنیا یې بدله شوه او خپل تره راغلو دا و چې زه بیعت کول غواړم دوی ته د دریو خلفاو سره د ملاقات شرف هم ترلاسه شوی و حضرت خلیفۃ المسیح ثانی سره چې کله په کال 1955 کې هغوی دمشق ته تشریف وړنی و او د سیکورټی د خدمت موقع ورته ملاوه شوه هغه وخت په کال 1922 کې دوی ته د پاکستان د تلو د حضرت خلیفۃ المسیح ثالث رحم الله سره د په صحبت کې یو سو میاشتې په ربوی کې د ایسار دو د اردو زده کړې او د جماعتي علومو نه د بهره مند کېدو موقع ورته ترلاسه شوی وه په دغه کال هغوی ته د پاکستان نه د قادیان ته تلو هم موقع ملاوه شوی وه په کال 1988 کې دوی چې د جلسه سالانه په موقع انګلینډ ته راغلي وو انګلستان ته نو حضرت خلیفۃ المسیح نبی رحم الله سره دوی ته د ملاقات شرف ترلاسه شوی وه بیا کال 2019 کے حاغی تے قادیان تے تلو موقع ملاوے شوا او بیا ہوئی جلسے کے پر بھی جب کے یو مختصر خطاب ہم فرمائے لے ہو مرحوم دیر نیک صالح مخلصہ او با عمل عالم زبر بو خپل اولاد نہ وہ دا دوی اہلیہ ہم غیر احمدی دا دا سوریا سے درجمات ہوئی چیز کال 2019 کې دی سره د قادیان زیارت لتلی وم او باوجود له دې چې دی ډیر ضعیف وو خو د شوک حالت دا وو چې داسې معلومېده چې لکه په ځمکه نه دی روان بلکې په هوا کې الوزلی گیا دی مخکې خو حال دا وو چې دوی د بیمارۍ په وجه تلل هم نه غوښته خو چې کله ما ورته وو چې تاسو ورشي نو بیا ووی چې د وخت د خلیفه حکم راغلو چې هغوی وایي چې ورشه نو بیا هېڅ خبره نه ده خدای پاک فضل فرمایلو هغه بیماری او کمزوري د دې او د دې د اهلی چې کوم هغه دواړه ښه شو او د خدای پاک په فضل دوی هلته لاړ بلکې په منارۃ المسیح کې باندې هم هلته د خطو ته توفیق هغوی ته ملاو شوی وو او بینون کې بیانې چې هلته هغوی د ځوانانو نه زیات په تیزه ختلی وو حالانکه مخکې په ګرځېدو کې هم دوی ته مشکلات وو مسلم دروبی صاحب ڈاکٹر چکم دیا وہ لکھے چندی ڈیر دی ولی اللہ او عبدالشام کے شامل ہو اور دی زب اخبلا اور باقی ملگرم دے خبر گواہی ور گئی ہاغوی د دمشق معروف تاجرانو کے شامل ہو او قابل تقلید نمونہ ہوئی لرلا اور بازار کے دغوی خوش شہرت ہو مرحوم ڈیر حکیم و ذہین ہو باقاعدگی سر تہجد التزام دوی قول ہو رختونه خوبونه بدلی ده چې ډېر پکې پوره شوی دی او پکې ډېر د سوریا د حالات او د مصیبتونو باره کې مو په چې کله مختلف مربیان د عربی تعلیم لپاره به سوریا ته راتلل نو هغوی به د هغې ډېر احترام کولو ځکه چې اول خو دوی د وخت د خلیفه له طرفه رالیږل شوي دي او بل دا چې هغوی تبلیغ لپاره ژوند وقف کړی دی حسام النقیب صاحب چې سابق صدر دی د شام نن سبا په ترکیه کې د هغې لیکي چې مرحوم ګڼ شمیر داسې خصائل لرل چې د تعریف قابل دي او په دې کې د ټولو نمایانه دا وه چې هغوی د حضرت مسیح موعود علیه السلام سره د هغوی خلفاو سره ډېره مینه کوله
او دوسرے جو دیوی چې کم سفر ما کا دین تکړو هغه ټول عمر زهیر نه کما د هر د دغه سفر هر خبره یو معجزه و کا دین کې ټول وخت زه غي سره ما په کا دین کې بده دیم یو دوا و چې خدایا د وخت د خلیفہ تایید نصرت فرمایا او دغه په عمر کې په هر کار کې برکت واچو بیلی کې چې په مجلس کې بچي یو کله هم یو تن د وخت د خلیفہ سره خبره بیانوله نو دغه دوران به بل چاته د خبره اجازه نه وو د لپاره چې هغه د خبره پوره ووري او پوه شي په او محفوظ شي او محفوظ شي ته نه ډیر به نفس انسانو په خپل تعریف به نه خوشحاله ده بلکې چا به چې تعریف کول نو هغې په داوی چې دا خبره پرېږده د خدای او د هغه جومات هر څه دي د جومات خبرې کوم د مسیح محمود علیه السلام د کتابونو مطالعه هغې چېرې هم نه وه پرېښې آخري کلونو نه بغیر چې کله هغوی ډېر کمزوري شوي وو هغوی چېرې هم د جوماتي کتابونو مطالعه نه وه پرېښې د حضرت مسلم محمود رضی اللہ تعالیٰ عنہ تفسیر کبیر هغه ډیر خوښ او چې کله به هم چاته نه د قرآن د آیت تفسیر باره کې څه تپوس کو نو دی به د تفسیر کبیر شرح بیانوله د هغې خورې محمد عمر الحسنی چې دلته په انګلستان کې دی هغې دا وایي چې زه د 14 کالو وم چې کله هغې سره د جمعې لمونځ په ما کولو او په واپسۍ کې به هغې سره کور ته راتلم او په لاره کې به ما هغې نه د جماعتی علوم مبارکه به پختنه کول او ډېر په تفصیل به هغوی جوابونه ورکول په سوریه کې جماعتی کتابونه نه وو د جماعت خلکو ته جماعتی علم ورکولو کې د هغوی ډېر لوی کردار و اردو کتابونه هغوی اردو لوستل زده کړی وه ربوی ته چې کله تللي وو نو اردو کتابونه هغوی راوړي وو بیا به کوشش کولو چې اردو کتابونه هغوی ولولي او ځان به پوه کړي او بیا د هغې ترجمه وکړي او د جماعت خلکو ته وښایي دوی یو بې نفس انسان و چېرته د عهدې خواهش نه لرلو همیشه به دوی خدمت صرف کول او کول د دوی خوښ وو حضرت خلیط المسیر بیا یو ځل دی امیر جوړول غوښتل نو دوی ورته ویل چې خلک بیا وایي چې دا پخان نیته ور د سلسلې د عمارت سلسله روانه ده نو ځکه بل څوک امیر کوي او بیا وایي زه به ورسره پوره مرسته کوم او بیا دی د خپل کم عمره امیر هم د هغې سره هم ډېر تعاون کړو بلکې مثال یې قائم کړو خدای پاک د مرحوم سره د مغفرت سلوک فرمایي درجات دې ورته اوچت کړي او د هغوی ټولې دعاګانې د خپلې اهلیې باره کې دې پوره کړي او هغې ته دم توفیق ورکړي د قبلولو د احمدیت د قبلولو حضور فرمایي چې د لمونځ نه پس به انشاءالله د دې غایب جنازه کوو الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر